بسم الله الرحمن الرحیم زمانو مکبر گل دے زدہ آر ڈی 27259 دے ناکی چرمینی ما دا دا ملک شوکت سیب ایم پی اے سیب داغ پزاتی دلچسپی او دا تحریک انصاف دا ورکرانو پزاتی کوششونو سرا او دا ایریگیشن دا واٹر منیجمنٹ دا سٹاف دا اغوی دا ذاتی دلچسپی سرا پا دی باندی مونگا دیر وقت نا لگیا و دا دی کوئی برمول دا موزی دا وند ترلی رند دا خلکو دیر دیرینی مطالبه و چی دا نن پای تکمیل تا ورسی درا انشاءاللہ دا دی ابتتا وشوا دا دی ٹوٹل رقبا موزا و سر پیپل انو سر تک دی پا دی که 43 ایکر دا موزا پیپل رقبا شامل دا او 131 کے قابل کاش 88 ایکڑ زمکا دا دا موزا کوئی شامل دا انشاءاللہ را روان وقت کے با دا دے خکولی دا علاقہ با دا دے سر خکولی دے سر با انشاءاللہ چے کم دوی ویژن دے دا ونے کرل بل دا ون ترلیرن دا زمیدارانو سر دا دا خواست کو ما چے آگوی راشی منگتا دا خپلی زمکی نشاندهی ہو کی ولی چې د دې چک بندي شوی دا او د دې وال بندي انتهایی ضروری دا چې د دې سره سره چې کوم دې په دې میاش کې به ان شاء الله دا کمپلیټ شي چوبوي څنګه چوب بچنګ وایي په موږ لخ پلا ځان ګران راغي بیا به خود په سي ارمانو کوي ملګرو پاسې مان خان بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون جوزلې بیا تاسو خوګ دوست تاسو خوګ ملګری ملک سلطان تاسو ور آزاد نیوز په شمه نه حاضر ده قدر مونږ عزت مند اوسنګ چې تاسو په دا وخت کې زده کاټلن تحصیل یو سی کوی برمول په علاقې کې ولاړم او دې وخت کې چې کوم نه کتون کو د کوی برمول عوامو ته او د پیپل چن عوامو ته ډیر درینا مسله وا او هغه دا و چې کوم د اریګیشن د بو چې کوم نه راغلو هغه نه د کوی برمول د عوامو چې کوم زمکی وی دا و چې کوم د کاش زمکی وی هغه ډیر محروم وي د هغه د وجې د کوی برمول عوامو ته یو ډیر غټ پرابلم او دا وی پړه کې یو ډیر غټه ګیلا ډیر غټ خفګان هم وو لیکن کتون کو بیا د وخت سره سره د پاکستان تحریک انصاف حکومت اغل الله تعالی دا عزت ورکو ملک شوکت سیبلا او اغل الله تعالی دا همت ورکو د کوئی خلکو د دوا چې کم دی خپل برکت او رنگ راوړو نن چې کم دی پاغي من ابتتا او نن دا نیر چې کم دی د دې دا شکل هم اغه طرف ته کوئی کم طرف ته چې د کوئی برمول عوام خپو او نن به د کوئی برمول د عوامو په چهرو باندې خوشالیم دا دا غوی په خپل دواګانیم دی په دې وخت کې موږ سره د صدر صاحب دارا تو ہے جی تاسو ته موږ مبارکباد پیش کوو د ټول عوام د طرفه موږ تاسو چې کوم د شکریا ده کو چې تاسو زما د عوام او زما د خلکو د आवाज پکار ووریدو او ایم پی ایس ایف چې کوم د دانن افتتا وکړه تاسو څه غنئ چې آیا دا کوم افتتا چې وشو د دې بدی کلی خلکو ته پیدا سمري او دا کار بدی بل لاګت سمري راځي او دا به کوم هدف پوری کمپلیټ شي بسم الله الرحمن الرحیم ملک صاحب تاسو ډیر شکریا ده کوم تاسو په ټیم کې ټیم کو اصل تراله بل خبردار سمونگ دلی کلی خلق دا درین مطالبه وا درین مطالبه وا چې دا ناکو زم دا علاقه تری ناکینا بارو په دې پسې هم دې مرګرو دې ته کوه ملک صاحب ته خبره مور سوله نو ملک صاحب خپل الله عزت ورکی او هغه په دې باندې یعنی چې جلدی سره زم په دې باندې کاروای شروع کلا او دا ناکه هم ته منزوره کلا او هغه نن ان شاء الله په باندې ابتتا ده نن دا ملګری راغون شوی دی او دا ملک خلق دې خوشاله دي او بل زه دا وا ملک صاحب چې کوم دا کارو کو نو د خپل طرف نه او د دې علاقې طرف نه ډیر ممنون ډیر شکریا ادا کوم او ان شاء الله نو رنګ زمو داسې پروجیکټ دي د ملک پرستی ان شاء الله هغه سره وعده کړی او هغه باندې کړی د پاره ان شاء الله ته نو کارونه کوي او بل ان شاء الله جمعرات پر هغه په خپل د تشریف پر اوړي نو ټول ملګرو ته درخواست کوم چې هغه بیا راشي او ملک سره په دې پاره کې کینی او چې څه زمو نو ډیماندونه ان شاء الله امید لرو او زمو داسې ایم پی دی دبنګ ایم پی دی بلکې ډېر چرمیننګ دی نو لکه هغه موږ داسې نه پرېدي طاقت ہم صرف یو خبر اور سو ناغت دزلن اکارم سرا شی اکارم تو کی نو ان شاء الله زو امید لرم ان شاء الله چې دا ناګه بنن کې تاوشي کا خیری او ټول عمر در توه مشه داغه خو شکریا ادا کی او خپل دی غل نور عزت ور کی ان شاء الله زم نه کی ابو ملک صلی الله علیه وسلم خپل تاون کو کا خیری نند دی ارز به حساب کیږي او دا بزم کو انقلاب کیږي نن په دې تل در د اسمان راغلو ملګرو پاتې مان خان
السلام علیکم السلام مشر راظم خان شکر او الله دې نور ته په کوم ځای چې موږ په علاقه سره کارونه چې هغه موږ ته سر ته ورسېږي موږ دا ډېر شکریا سره صاحب کوشش کوي کنه دا موږ ته ډېر سر چې موږ سره کوشش کوي خپل مرګ لري د ورخچا چې مرګ مفهوم هغه سره کوي یا سره خان شو نو په هغه کوشش د موږ سره وښو کو دا ډېر زړه صاحب څوک وایي څنګه چې بچنګ وایي په موږ لا خپل ځان ګران راغی بیا به په دغه سي ارمانو کوي کوی برمول د فلای کمیټۍ ممبر زمو سره ولاړ دی چې د کلی اغام یو ډیر اهم رکن دی او یو ډیر سماجی شخصیت دی. دغه سره خبرې کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم؟ پوردل خان. پوردل خان صاحب، دا راته وایي چې نن دا کوم افتتاح تاسو وکړه، په دې باندې چې کوم انجینیر صاحب هم راغلی دی، د پاکستان تحریک انصاف ټول ټایګر ورکر هم راغلی دي، تاسو وایي چې نن تاسو دا کوم افتتاح چې وکړه دې ته تاسو په کوم شکل ګورئ؟ مو جدی دغه په شکل ګورو، بلکې ملک شوکت صاحب چې زمونږ د علاقې ایم پی ای دی، هغه ټول کریډیټ هغه ته ځي. ولې چې کم پټو بنا چې کم سړی ښه کار کوي د هغې به مونږ بیان کو. ولې چې ملک شوکت دا غریب علاقه وه، دا علاقه زمونږ پاتې وه، دا ون تډی ډن چې دی ته وایي نری لارو ته وایي، نو د دې پسې مونږ دې علاقانو دې الې زلې وکړلې او له هغه بذات خود په خپل بدې کوم دلچسپي اغستې وا. او هغه د الیکشن کې بم دا وی چې به که زه ایم پی ای شم نو دا کار به زه کوم. نو مونږ وسم بیا د ملک شوکت صاحب بیا دغه کوچې د کاغه هغه خپل وعده پوره کړه. هغې خلکو ته څه وایي کوم چې وایي ایم پی ای ملک شوکت صاحب په پی کې 48 کې کارونه نه دي کړي؟ نو دا خو د هر سړي خپل ذاتي خبره ده، دا څه سیاسي تو پیتاو دی. زه خپله د پی ټی ای سره زما تعلق نشته، خو لون کې هغه داسې کارکردګي کړي چې دا نور په ګوته نه پټیږي. نو هغه خپل کارونه خبره بر کړي دي او روان دي نور هم کارونه کوي. الله دې ورته توفیق ورکړي چې نور کارونه وکړي ان شاء الله. ډیر مننه جی. څوک وایي څنګه چې بچنګ وایي په موږ خپل ځان ګران راغی بیا به په دغه سي ارمانو کوي ملګرو پاسې عمران خان. ګران کتونکو څنګه چې تاسو د دې مشرانو خبرې واورېدي، دلته کې چې کوم افتتاح و داغي فوټج هم تاسو ولیدو، په هغه باندې کار شروع دی. کتونکو موږ به دوا کوو چې الله پاک دې چې کوم دی پاکستان تحریک انصاف له ژوند ورکي او الله پاک دې چې کوم دی ایم پی ای صاحب له توفیق ورکي چې دا کار زر ته زر چې کوم دی په لای عمل کې راشي او د کوی برمول عوام چې کوم دی کم خواب چې هغوی نه چې هغه خواب په اصلي مانو کې او په حقیقت کې چې کوم دی قبول شي. کتونکو د دې عبور راتلو سره به نه صرف زما د کلي مسایل بلکې زما کلی به آباد شي، زما علاقه به چې کوم دی نو ټوله سرسبز شي، ګلی ګلزار بشي. کتونکو څومره هم چې په دې لار تیریږي، کله هم چې د دې تاریخ راځي، نو د پاکستان تحریک انصاف او د ایم پی ای ملک شوکت صاحب نوم راځي. تر بل پروګرام پورې ملک سلطان لور کی اجازت. د الله پاک.